د بدعتي څټ په سنت متو د مداهن څټ په غیرت متو چې مو غیرت او په سنت کړي چیلنج د دوی همت په خپل همت متو چې پاک سنت ته چل ور جوړوي ورته پلانونه لکه غر جوړوي په هیڅ صورت یې پرې ښودلی نشو ورته هر پلان خو په قوت ماتو. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. ټولنا اول خبره بیا اوره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث قطعی او یقینی دي او د الله د نبی احادیث غالبا متواتر لفظی خو بس لسم سوک پیدا نکی. تمام احادیث د الله د نبی اخبار احاد دی الا ماشاء الله. دی د وجنه مونږه عام احادیث یادو سفرق نکو دا خبر واحد اس یو ټکی د مخه راغلی دی د الله د نبی ټول احادیث اخبار احاد دی الا ماشاء الله. لہذا دا یقینی دی. دلیل په یقینی والی څه دی؟ د چا قول نه دی د چا فتوا نه ده وکیل د قطعیت د پاره زما دلیل څه دی مشرف دی بار ذهن حاضر کا. زتانه تاسو کوم قران څه شی دی قطعی دی همدغه سي حدیث دی. دلیل ما آتاکم الرسول فخذوه پیغمبر چې سم درکې فخذوه نو وایله امر د وجوب شو کنه شو. وما نهاکم عنه فانتهوا سنه چې منکینو منشه حلال او حرام پس ثابتېږي په قطعیت باندې. الله فرمایي چې پیغمبر صدر کړو هغه به اخلي نو الله چې فرمایل چې پیغمبر دا والا نو دا قطعیت شو کنه شو. دارنګ الله فرمایي من یطیع الرسول چا چې په حدیث عمل وکړو فقد اطاع الله لکه چې د په قران عمل وکړو. نو په حدیث او په قران عمل یو شی دی. نو قران قطعی دی او کنه دی دا زه د قران نه ثابتوم چې زموږ دین اسلام ټول قطعی دی یقیني دی. دا ځوان چې ته منې نو کدا ځوان د یقین ایسوي خو بالکل ټیک ده خو کدا ځوان د یقین نه کته د شک خبري وي نو دا سه ځوان اډو زموږ دین نه دی. زموږ دین کې یقین کې تقویت یقین نور کلک شو ایمان نور زیات شو خو وی به ایمان وی به یقین. فلهذا د الله د نبی احادیث قطعی او یقینی دي. دلیل په څه شی دی؟ دلیل په دا چې ما آتاکم الرسول فخذوه. دلیل په څه شی دی؟ اطیع الله و اطیع الرسول. دلیل په څه شی دی؟ من یطیع الرسول څوک چې حدیث اومني فقد اطاع الله لکه چې د قران ومنو نو قران یقیني دی نو حدیث هم یقیني دي. اقوال به زه ته صرف دې لپاره پیش کوم چې تقلیدي طبقه د قران او د حدیث نه لږه متاثره ده او د خپل ائمه نه ډیره ده. نو دا اقوال برستو زه صرف د استاد اطمینان لپاره پیش کوم. کني زه چې حدیث ته قطعی وام دا وته زه د قران د وجه وام. لہذا ته چې ورته ځواني وې ته به ثابته زما ګولا. ما یو خبره به تعالی زور درکې خو ویلی کا احناف په نس خبر واحد د الله د نبی حدیث په عمل کې هم ځواني دی او شکی دی او دا به په عقل مرد کیږي. عقیده خو رستو ده تاسو په عمل کې خبر واحد سره کم ظلم کړی دی. راواړه وا اصول الشاشی روا دیړولا اوس ګوره اقسام الخبر روا دیړول صف 186 راواړه وا المکتبه البشرا روا دیړولا اوس وته ګوره دی وی خبر ډیره کمزوري کی په خله من راضی وی کله چې د ابو هريره او د انس ابن مالک غوند سړی راشي او دی وی چې رسول الله ویلی دی وی ک چرته کې دا عقل سره برابر و ډیره خدا خو وی ک چرته ابو هريره او ک چرته انس ابن مالک د رسول الله داسې خبر راوړه چې د امام ابو حنیفه عقل نالی یی اصول الشاشه اصول نالی نو صفا وی ان خالفه کان العمل بالقياس اولى. د الله د پیغمبر حدیث به مردودی وی د الله د حدیث پیغمبر حدیث چې ابو هريره او انس ابن مالک وی هغه به صفری او کان العمل بالقياس اولى وی په خپل عقل چې فیصله وکي هغه به ډیره زیاته غوري او حدیث بنه چلیږي. کته وی چې دینه بل مراد دین رست وی وعلى هذا وی دک زمونږ اصول دي چې ابو هريره او انس ابن مالک زمونږ مخ کې نه چلیږي. د الله د نبی خبره د دین چې نقل شي نه چلیږي عقل چلیږي. وعلى هذا وی پدی وجب ترک اصحابنا زمونږ ټول احناف دا روایت د ابو هريره پرې خره په مساله المسرات شکل میخه د خوخه نشو واپس کې نو تا خو ته پیس کړی دي. نو د الله نبی وی یو سواخ کجوري ولا ورکه دا بر دی پيو بدل شي. نو احناف وی عقل نه مني چې خړلې دی پیدي سکلې دی پیدي ورکه کجوري وی دا خبره د عقل نه بار ده چې د عقل نه بار ده نو حدیث دیوال لولا او کان العمل بالقياس اولى په
عقل باندې فیصله کوه. دا د ستا دلیل دی چې ته خو په عقیده کې وای چې زه سونی ګڼم. راشه ووره ګلونو پنځپیریان او احناف د الله د نبی احادیث د عقل د وجې پریدي. کدی کې تا لغون د کم د یقین مرتبه منلې دا به تا په عقل سره پرې خو دی. ګل می قربان شو دا خبره چې وی تا بار بار دا وی چې نص مقابل کې اجتهاد نه. نو ما د لنډو وی چې دا مجتهد کله اجتهاد کوي نص سره دشمنی نه. نه صحابي د قران دشمنی او نه دا مجتهد. خو علم وسیع د الله تعالی دی او د انسانانو علم کم وی نو دا نص په پټ پاتې شي. نو د نص مقابله کې اجتهاد وکي زکه ورله یو اجر دی. تا نه منله ما ډیر مثالونه پېښ کړو. راشه د ستا په اصول شاشي کې د قیاس باس راواړه. اغي وی د قیاس او د اجتهاد د صحیح کېدو شرط دا دی الله یکون فی مقابله النص چې د نص مقابله کې به اجتهاد نه. نو د نص مقابله کې به نه کراغي نوی مردود وي. پته لګي چې راضي څنګه راضي. رستو مثال تا ګوره حدیث راړي چې خزبا سفر نه کوي مگر خپل محرم به ورسره اور خپل خاوند به ورسره دینه بغیر سفر نشي کوله. دا د الله د نبی حدیث دی. امام شافعي صاحب وی چې مع الامنیات امینات چې کله با اعتماد خزي وسرین او خزه اغي سرم سفر کولی شي. نو دا قیاس او دا اجتهاد وی د امام شافعي رد زکه چې دای د حدیث مقابل کړي چې لا يحل لامرأه تؤمن بالله واليوم الاخر. نو دا ستا کتاب ویلی دی چې د امام شافعي اجتهاد دلته د نص مقابل دی نو مردود دی. نو چې اجتهاد د نص مقابل ناراضي نو امام شافعي ولیکو خو خطا شو انسان دی کنه. بل ته هر مناظره کې وای چې دی د خبره واحد منکر ته کافر وای. خدا الا اجتهادن خبره نه کې کوشش کوه چې سلورو کلیپو کې نینو پینځم کې دا واضحه کوه چې یو د نس نه هغه انکار دی چې هغه د عدم فهم د وجي د لا علمي د وجي مونږ هغه ته کافر نه وایو. مونږ هغه ته خطا اجتهاد وایو. د مجتهدین کافر نه دي. مونږ کفر دی ته وایو چې تو چې کان العمل بالقياس اولى. ز عقل راخلمه او د الله نبی حدیث پرېدم دی ته کفر وام. ز دی ته کفر وام چې خضر حیات وی چې د قرع النعال روایت باره کې وی یہ راویوں کی گپ شپ ہے زدیتا کفر وام. احمد سعید ملتانی وی یہ کنجر کی لکھی ہوئی کتاب ہے بخاری نہیں ہے زدیتا کفر وام. زد غلام احمد پرویز دیتا کفر وام. زد جاوید احمد غامیدی دیتا کفر وام. زد منیر شاکر دیتا کفر وام. پاتې چې مجتهد خطا شنو خطا سړی خو کافر نه یا خو معذور دی. یو اجر به الله ورکی ځان وکړو. احاطه د چې د خبره واحد منکر ته کافر وام نو یو مجتهدین ته منسوب کوا. بل لګ وضاحت کوا ټیک د ټایم کمی هر کلیپ کې ما کوا خو بازي کې کوا. بل خبر استا دا ټول دلایل زرالم ته خو بخپکیږي نه. د دې جواب بیا راکا. استا دا ټول دلایل چې کم کې امام مالک انکار کړی دی لکه المتبايعان بالخيار. استا دا ټول دلایل لکه کم کې چې عائشه رضی الله تعالی عنها انکار کړی دی لا يعذب ببكاء اهله عليه. استا دا ټول دلایل لکه کم ځای کې چې امام مالک وی کارهتو یا کارهها لکه د عمرو بن سلمہ روایت دی چې بیا هغه په ماشومتوب کې په نابالغتوب کې امامتي کړی دا. کدا الفاظ ته مستدرک حاکم ته وسنو دلته فقط و نه دی التفقت او فشتروا لي قميصا مال جامع والے وی ګنده الته د الفاظ دي. هک بخاری کې د خلکو اغستینو بیا فشتروا او فقط و دی. والله علم د الفاظ ته چک خو کچرته کې د امر معنی نو بیا خو فقط او ټیک دی غلط نه دی. کس استاد بل روایت برا واخلو چې سیدنا عمر ابو موسی اشعری ته وې چې ګوره خامخا اوس بینه پیش کا. دا ټول روایت زرا اخلم په دې انداز ګوره دا اخبار احاد قطعی دي. څنګه قطعی دي؟ المتبايعان بالخيار نا امام مالک او ابو حنیفه انکار کوي بیا امام شافعی منی. دا دلیل دی چې دا قطعی دي. امام سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا لا يعذب ببكاء اهلی علینا د دې خصم په قول باندې انکار کوي. بیم تمام امت اخلی. امام ابو حنیفه منی لګ امام شافعی منی امام احمد منی امام مالک په قول قدیم کې منی جدید کې چې دا احادیث صحیح دي. اگر که عائشہ انکار کړي دي نو زواما چې عائشہ ته انکار وکړو خو بیا امت رد نکو. امام مالک وی کرهتو یا کرهها خو بیا امت رد نکو. امام ابو حنیفه امام مالک المتبايعان بالخيار رد کو خو بیا امت قبول کو. دارنګي د ابو موسی اشعری روایت سیدنا عمر رد کو خو بیا هم
ابو موسی اشعری هغه مضبوط کو او وی چې کچرته په خبر واحد کې مضبوطیا ذکر نشي خو بیا موجود لکه رستوي گواره وستو نو دا د دې دلیل دی چې اخبار احاد قطعی دي که قطعی نه وي نو چې عائشه رد کو تمام امت برد کړي وي که قطعی نه وي نو امام مالک چې وی کرهتو زه بد ګڼم بیا به تمام امت بد ګڼلې وي چې کله امام شافعی رد کو بیا به تمام امت رد کړي وي خو چې امام مالک غوند سړی رد کی امام ابو حنیفه او شافعی غوند سړی رد کی سیدہ عائشہ رضی الله تعالی عنها غوندا محدث رد کی خو بیا په امت عمل کوي او تطبیق کوي دا د دې دلیل دی چې اخبار احاد قطعی دي ځواني نه دي دا د یو مجتهد په اجتهاد سره نشي رد کېدی دا د چا په غلط او خطای سره نشي رد کېدی دا د الله د نبی حدیث دی چې په صحیح سند چاته ثابت شو او هغه ته قصدن انکار کو کافر وي یا به اجتهادي خطای بل د ابو موسی اشعری سے پر روایت کی یاد سات رستو ګوره ابن حجر صاحب وی ابی ابن کعب د عمر پر عمل غوسه شوی دی لا تکن عذابا علی اصحاب رسول الله اے عمر چې یو کس درتم روایت پیش کو نو ګوره بیا ډیر چیړ چاړ مکو دا خو ته عذاب جوړیږي ابو موسی اشعری چې په یوازې دا خبره واحد راوړو نو د ابو موسی اشعری عقیده دا وا چې خبره واحد حجت دی کني نو بغیر د نور گواهانو نه دا روایت ولی عمر ته پیش کو دا عقیده دا وا چې دا قطعی دی بل ناشنا خبره وره قربان عمر په یو گوا سره اومنو تواتر ته ونرسو نو بیام خبره واحد خوشو کنه نو بیام حجت او قطعی شو سوالات او جواباتو کې به تعارض راځي خو نمبر په نمبر به جوابات ورکو ان شاء الله فی الحال د محتب بالقرائن دا جواب مخکې کې چې دا محتب بالقرائن ټکی د کم زین راغسته د په دې مسله کې تکم مجتهد پس روان یو دا قرائن کم دي چې مونږ بیا حدیث ته ګورو چې د کې قرینه شته او کنيشته د متواتر خبره واحد فرق چې احناف مجتهدینو کړی دی وی خیا نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد مفتی صاحب محترم ما ستانه سوال کړو چې ته په خبري متواتر او خبري واحد کې من حيث المرتبه فرق منی کنه منی تعویض نه منم تا ته ما 15 دلایل پیش کړل چې د یو کس په خبر او د ډیرو په خبر کې فرق وي تا پاغه باندې هیڅ ذکر ونه کو تذکرہ دی ونه کړه بیا در تما ویلیو چې تصحیح او تضعیف د محدثینو دا قطعی دي که ظنی دي تاوی دا امور قطعی دي ما دا غیر ردو کو تا په هغې باندې تذکره ونه کړه ما درنه سوال کړی چې کله د یو راوي په باره کې بعضې محدثین د تصحیح قولو کې او بعضې د تضعیف ته به د چا منې تاوی د جمهورو نو الزامن در تما وی چې د جوربینو احادیث مثال الجوربین په باره کې اتفاقی طور باندې دا ضعیف دي او تاسو د دې خلاف کوئ تا د هغې ذکر ونه کو سره د دې نه چې السکوت فی معرض البیان بیان په کار خو دا وه چې تا د خپلو خبرو دفاع کړي وي او زما د خبرو دې رد کړی وي یا که زما خبرې حق او تا رد ونه کو نو چې د دې نه وروسته دوباره ته بیا خپلې خبرې رامعاد نه کړي چې یاره تصحیح او تضعیف دا امور قطعیه دي او زه من حیث المرتبه فرق نه منم ځکه ما فرق ثابت کو ته په هغې باندې ثابت پاتې شوي او ساکت پې پاتې شوي اوس خبره دا ده چې ستا دعوه دا ده چې خبرې واحد قطعی دی نو تاله یو داسې دلیل ذکر کول پکار دی چې پای کې ته دا خبره ثابت کړي او پای کې د دې ذکر چې خبرې واحد قطعی دی پاتې شوه دا خبره چې آیت کریمه بیا ته راوړی دی چې ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا او ما ته دی ویلی دی چې یاره د ابن عبدالبر په حواله باندې چې هغه وایي امر چې کم دی دا مطلق دی وای دې حواله باندې ته غلی پاتې شو گویا کې حواله دې خوښه شو نو بلکل مې خوښه ده امر مطلق دی فخذوه که قول او فعل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا قابل اخذ او قابل عمل وي خو زما ستا خبره د ما په عموم کې وه د ما عموم ته په دې باندې حمل کې چې یاره هر حدیث د پیغمبر چې راغلی که هغه یو کس راوړی که ډیرو راوړی نو فخذوه عمل پې وکوي که خبری واحدی او که خبری متواتری نو زه وایم چې کله د ما عموم په دې باندې حمل شي څنګه چې تا حمل کو یو خبره خدا ده چې 1400 ساله مفسرینو کې د یو مفسر حواله ته پیش کا چې د ما د عموم نه دا مراد هغې اخیستی چې یاره حدیث چې په هره طریقه باندې راغلی نو دا به قابل عملی دویمه خبره دا ده چې که ما نه تپوس کې نو بلکل پورته که تفسیرونه په دې باندې وګوره چې څومره مفسرین دي هغه به وایي من قول او فعل
یعنی من د ما د پاره بیان راوړي د ما د عموم مطلب دا دی که قول د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو که فعلی نو دا به قابل عملی او هر چې طریقه د اتیان ده چې د هغې نه تعبیر په سند سره کیږي نو د سند ذکر هغه په دې کې نشته او نه د ما په عموم کې سند داخل دی ورنه بیا به حدیث ضعیف هم په دې کې داخل شي او د استثناء د هغې هیڅ لاره نشته ځکه د خبر واحد خو ګڼ اقسام دي ضعیف هم د خبر واحد لاندې راځي مضطرب هم د خبر واحد لاندې راځي شاذ او معلل هم د خبر واحد لاندې راځي نو دا ټول حدیث منل دا به بیا قطعي وي او په دې باندې به عمل دا ضروري او قطعي او یقیني وي بیا نور آیتونه چې من یطیع الرسول فقد اطاع الله نو ګوره مفتي صاحب زما ستا په اطاعت الرسول کې خبره نه ده زوم دا منم چې د دین او د اسلام د پاره دویم ماخذ چې دی نو دا احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی ستا دعوه دا ده چې خبرې واحد قطعي دی نو که د ثواب په نیت باندې د قرآن آیتونه وی نو ځان له تلاوت وکړه ما ته هغه دلیل راوړه چې پای کې ستا د دعوی اثبات دی چې خبرې واحد قطعي دی د دې ذکر پکې ورنه اسې ځان مستړی کوه بیا تا یو خبره کلی ده چې یاره دین اسلام دا ټول قطعي دی نو دې خبره کې هیڅ شک نشته هغه خبرې مه راخله چې هغه اتفاقي دي هغه ما به النزاع شی راواله چې زما ستا په څه کې بحث دی بیا تاسو دا ویلی دي چې یاره ژوند که په معنی د یقین وي نو ټیک ده خو د یقین نه په ښکته مرتبه کې اړ ژوند شته دی نو او مخکې نمبر کې تاسو ویلي چې ژوند دا هیڅ یوه مرتبه نه ده صرف معتزله قائل دي او دا دې ویلي چې ژوند اړو زه منم نو او دا دې ویلي چې الله او د الله رسول هغه په قرآن او په احادیثو کې چې کوم دی ژوند دا د شک په معنا باندې نه دی د یقین نه په ښکته مرتبه کې نه دی استعمال کړي اوله خبره خدا ده چې قرآن کریم د لغتو کتاب نه دی چې تا ته معنی وکړي قرآن کریم چې کله یو لفظ راوړي نو هغه لفظ مشترک هم کېدی شي چې د هغې ګڼې معنی نو د لفظ مشترک یوې معنی له ترجیح چې ورکوي نو مجتهدین یې د قرائنو په بنیاد باندې ورکوي نو ژوند په قرآن کې د یقین په معنی باندې استعمال دی او د شک په معنی باندې استعمال او هر جی ژوند زمونږ دی چې مونږ د خبري واحد سره یادو نو د هغې معنی ماته تاته د شبیر احمد عثماني صاحب په حواله باندې کړي وه چې د ژوند نه مراد زمونږ ژوند غالب دی فالظن الذي تفيده اخبار الاحاد انما هو القوي الراجع المقارب لليقين اخبار احاد چې کوم ژوند پیدا کوي نو دا هغه ژوند غالب دی چې دا یقین ته نږدې مرتبه ده مبادئ علم الحديث 105 صفحه ده او تا ویلي دي که ژوند په معنی د ژوند غالب شي نو بیا ټیک ده نو چې کله ته د دې قایل شي نو بیا زما ستا بحث ختم دی بیا اتفاق کوو پاتې شو دا خبره چې ژوند هیڅ یو مرتبه نه ده زه یې نه منم نو ستا د منلو خبره ما نه ده ویلي البته ژوند دا لفظ د عربی دی د دې معنا به موږ د اهل لغتو نه نقل کوو او وګوره اهل لغت د ژوند معنا دا کوي چې ژوند د یقین او د توهم په درمیان کې یو مرتبه ده چې جانب ثبوت پکې راجح وي او جانب عدم پکې مرجوح وي درېمه خبره بیا تاسو مفتي صاحب کړي دی چې احناف خبر واحد په عمل کې هم شکی ګڼي او په عقل سره رد کوي او د اصول الشاشی عبارت دی ویری دی اول خو زه تاته دا وایم مفتي صاحب چې ستا دعوه ده چې خبرې واحد قطعي دی ته خپله دعوه ثابت کا او د بحث نه خروج مه کوه دا یو جدا مسله ده چې احناف خبرې واحد په عقل باندې رد کوي یا یې نه رد کوي نو دې ځای کې تا خروج عن البحث کلی دی خو بیا هم زه راځم ستا د خبرې جواب کوم اولا خو تا د خپلو خلکو د دوکه کولو دپاره داسې الفاظ ویلي دي چې یاره اصول الشاشي داسې الفاظ استعمال کړي دي چې زما په خوله باندې نه راځي چې یاره خبرې واحد چې کله د ابو هریره او د انسی نو دا زمونږ په مخ کې نه چلیږي داسې قسمه تعبیرات کول هر څوک چې کوي نو دا به د مداریتوب نه کم نه البته ستاسو دا خبره چې یاره احناف حدیث دا په رای باندې رد کوي نو د دې خبرې هیڅ ثبوت نشته ځکه ستا مشر دی ستا د کور نه بیان کوي دلیل الطالب على ارجح المطالب د نواب صدیق حسن خان هغه د ابن حزم ظاهري په حواله باندې ذکر کوي وذكر ابن حزم الاجماع على ان مذهب ابي حنيفه ان ضعيف الحديث اولى عنده من الراي
والقياس اذا لم يجد في الباب غيره. امام ابو حنیفه رحمه الله ضعیف حدیث پر رأی او په قیاس باندې مقدم کوي. نو خبر واحد صحیح خو لري خبره ده. پاتې شو د اصول شاشی او د نور الانوار والا خبره. نو دا علما دي انسانان دي غلطی کې دي شي. صاحب د نور الانوار یا د اصول شاشی یا بعض نور کتابونه چې حدیث د مسرات په دې دوه وجو باندې رد کوي. چیرې یو ابو هريره رضی الله تعالی عنہ معروف بالفقه والاجتهاد نه دی او دویم د دې روایت د قیاس خلاف دی. نو زمونږ محققین او احناف دا دواړه وجې رد کړي دي. فتح القدیر دویم جل 141 صفحه کې ابن حمام ذکر کوي چې ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فقيه و مجتهد. نور ګڼ احناف انور شاه کشمیری رحم الله فیض الباری و عرف الشذی کے صاحب ذکر کی وهذا الجواب باطل لا يلتفت اليه ولم يزل مطعنا للخصوم منذ قديم زمن ولمثل هذا اشتهر ان الحنفيه يقدمون الرأي على الحديث. انور شاه کشمیری رحم الله وی دا غلط خبره ده چې حدیث د مسرات د رأی او د قیاس خلاف دی. نو ځکه په دې باندې به موږ عمل نه کوو بلکې حدیث د مسرات چې دی په دې بنیاد باندې محققین و علماء رد کړی دی چې دا د نص قرآنی ظاهرا مخالف دی، دارنګې د اجماعي مسلې مخالف دی. ولی قرآن کریم کې راځي فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدى علیکم. دا یو ضابطه ده چې هلاک شوي سیس تاوان به بالمثلی. او حدیث د مسرات کې چې نبی علیه الصلاة والسلام د یو ساعه کجورو ذکر کوي. نو یو ساعه کجوری نه د شودو مثل سوری دی او نه قیمت دی مثل معنوی دی. دارنګي ابو داود، ترمیزی، نسائی، ابن ماجه، مسند احمد کې روایت دی الخراج بالزمان. دا یو قاعده کلیه ده چې نه په بم د نقصان په بدله کې وي. چونکه مشتری په څاروي باندې غیا خوري نو چې کم شوده دی هغه بم د مشتری بایع له هیڅ ورکولو ضرورت نشته. دارنګ شرح معنی الاثار کې امام طحاوی 168 صفحه باندې ذکر کوي چې دا حدیث دا مقدم دی او حکم د حرمت ربا دا مؤخر دی. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. خوږ نوجوان عالم دین رور رحیم شاه ربانی د حقانیت یو ډیره لویه مظاهره وکړه او که زه به مسترګې پټې کم ظلم به کوم او که اورېدونکي به مسترګې پټې کې ظلم به کوي چې او وی نور الانوار والا او شاشي والا خطا شوي دی او انسانان دي او د دې خبره ماته من و عن نه ده قبوله. دا د حق ګویۍ اظهار دی او داسې نیک عالم سره داسې د نیک انداز کې د حق ګویۍ اظهار مونږ بالکل قدرمند یو او ستا د دې حق ګویۍ نه مونږ هېڅ قسمه مخ نه اړو. پاتې شه دا چې بیا دې هم د حدیث المسرات دپاره آی بای شای کړي دي د هغې جواب ووره. خو ټولو نه اول قلم راواله او را روان نمبر کې دا جواب مخکې کا چې په مناظره کې د ټولو نه غټه غلطي ستا د طرفه دا را روانه ده چې تر اوسه تا د خپل مجتهد نه دې ټکو ته خیال کوه ځکه ته خو مقلد د امام ابو حنیفه او د اشاعت په دفاع کې لګیا یې. ستا دلایل او استدلالاتو سره خپله ذاتي کار بني فمستنده قول مجتهده مسلم الثبوت. غټه غلطي دا را روان ده چې تر اوسه تا په خپله دعوه یو داسې دلیل نه دی پیش کړی چې هغه دلیل پنجپیریان ځان ته په کاغذ ولیکي او ووایي چې او د دې ځای نه د امام ابو حنیفه او د مجتهد استدلال دا شوی دی چې خبر واحد ظني دی، عقیده کې به نه چلیږي او په عمل کې چې کم دی د یقین نه مرتبه کته ده. دا خبره د امام ابو حنیفه نه ثابت کا کم چې رؤوس الکتب د احنافو دي. دا پتا قرض دی چې تر اوسه تا خپل دعوه په یو دلیل نه ثابت کړی. دویمه خبره ستا غټه غلطي په مناظره کې نمبر 2 ولیکه. بار بار زه دا مطالبه کوم چې خبر واحد کې دا محتف بالقرائن قید ته لګې. نو یو مطالبه مې دا د تلګ اوخیا تاویزه د هر فن د ماهرینو تقلید کوم نو تا تو زه مضبوط حنفیم نشم ویلی ځکه ستا تقلید هم ډېر عام شو. خو چلو مبالغتن به حنفي وم. د امام ابو حنیفه نه یا د چا تقلید چې ته په اصول حدیث کې د هغه نه دا محتف بالقرائن ټکې اوخیا ځکه دا په فقه حنفي کې نشته. دا دویم سوال دی. او محتف بالقرائن کې دا قرینې اوخیا لکه زه چې څه ته قرینې ویم ته ورته نه وه زه وایم چې حدیث صحیح
صحیح ثابت شو دا صحت قرینه دا عدالت قرینه دا تام ضبط قرینه دا راوی قرینه دا تلقی القبول قرینه دا صحیحینو کې موجود کېدل قرینه دا ګڼ مې درته وویل اجماع د امت قرینه دا عدم نکیر سلف په اجتماع ان قرینه دا ته وایې چې دا نه دي یادي نو ته یو مهرباني وکړه د احنافو د معتبر کتابونو نه نمبر 1 قربان د خبر واحد او د متواتر عقیده او عمل کې د چلیدو نه چلی قطعیت ظنیت معتبره حواله مال راکا چې دا تاسو په امام ابو حنیفه پس کته کتابونو دروغ تړلې دي کنه واقعي امام ابو حنیفه کې دا بیماری وا دویم دا محتب بالقرائن تکر لوازخ کا ټول مناظره په دې روانه ده نه پوهیږم چې ته المتبايعان بالخيار رد کې په یو مجتهد نو دا د محتب بالقرائن رد کو غیر محتب پته بسنګ لګي دا دویمه خبره ده چې زور درنه کی زما ګولا د دې جواب عمره بل قربان زوام چې رسول الله علیه السلام څخه کم او زیات 12 صحیح احادیث دي دې چې ډیر زور کینو لس احادیث اړو تا لپاره سل احادیث دا به چې کم دنو دا متواتر شمار کم تاسو رستا د وجه تنزلن او نور ټول اخبار احادی آیا د رسول الله علیه السلام د یول زر احادیث د عقیدین بار دي آیا دا یول زر احادیث دا په عمل کې د شک مرتبو کې چلیږي دا جواب را او ورسره قربان د تواتر اقسام د مجتهد نه ذکر کا شبیر احمد عثماني به په لاس نمولی کم دعاګانو کې بیات ساتم بس دې لډیر دی دریم سوال دا دی ګوله چې المتبايعان بالخيار شو یا فقط وعولی یا فقط وعولی قمیصه وغیره روایت شو یا مثال په تور باندې څومره روایت چې تاسو ذکر کړو روایت د ذوالیدین شو دی کې خو رسول الله یا صحابه یا مجتهدینو عمل رد کړی دی نو تو خو چې خبر واحد په عمل کې قطعی ته نږدې دی نو دا چې په عمل کې رد شو دا خو پتا رد شو یعنی مطلب دا چې خبر واحد په عمل کې هم نه چلیږي ستا دعوه او دلایل یو بل سره تولنه خوري په دې مسله مې لږ پوهه کا دا سلور په حال مخ کې کا بل زما متعلق د دریو ځله مختلفو عنواناتو کې دا ویلي دي چې ته د خبر واحد قطعیت ثابت کا دا ټکی ګوره بار وره خبر واحد او متواتر ز اصطلاح غړم زه د رسول الله علیه السلام حدیث قطعی غړم حدیث قطعی غړم کاغه د متواتر په شکل یو کا خبر واحدی زما کار دې سره چې د الله د نبی احادیث مونږ ته په کتبو کې کم موجود دي دغه ټول صحیح احادیث قطعی او یقیني دي او منکر د اجتهاد نه او د تعویل وغیرہ او د حالت نه بغیر کافر دی خان ما آتاکم الرسول کې بیا ویلی دی چې یره ضعیف پکې داخل شو سلسله می جواب در کو چې ضعیف خبر واحد نه کچاویلی خطا دی ضعیف پر رسول الله علیه السلام دروغ وتوي وی دلیل الاستثناء ذکر کا دا استثناء چې من قال علی ما لم اقل فليتبوأ مقعده من النار پر رسول الله چې څوک دروغ جوړي جهنمی دی هغه ځان له خبره ضروره ما آتاکم الرسول پیغمبر چې صدر کړي او در کول پسند کیږي او پسند کې د تواتر او د واحد او د مشهور او د عزیز او د غریب فرق نه سلف او د امت کړي دي نه محمد رسول الله کړي دي نه رب کریم کړي دي لہذا حدیث قطعی او یقیني دي زما کار حدیث د رسول سره دي خبر واحد او متواتر په بیا ځان لګورا حدیث المسرات ته بدرا شنو خبر بنور کلیفونو تکو ان شاء الله وی امام ابو حنیفه صاحب د دو وجود حدیث رات کړی دی یا احناف یا ارچا د الله بندا لګ د احناف کتابونه وګوره دا حدیث د مسرات په بخاری کې او غالبا چې ورسره په مسلم کې ګروف ته حواله درلېګم دا د ابن مسعود نام نقل دی نو دا خبر دی غلطه دی چې ابو هريره غیر فقيه دی دام ظلم دی چې ابو هريره غیر فقيه دی دا خو تاسو منل چې د احناف د عبارت د ظلم دی چې قیاس ته وجب رسول الله حدیث پرې دی او دا حدیث د ابو هريره نه د ابن مسعود نام نقل له نو دا یو خبره خو دی دغه وچلاړه پاتې شو قواعد چې فاتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم دا الله د نبی حدیث مخه ته قواعد نه چلیږي دویمه خبره قسم بالله د الله د نبی احادیث د قران خلاف مگر زوا کچا کړي نو غلطه کړی دا کم از کم فلن اكون ظهيرا للمجرمين په بنا د توام مکه ودا سموایا چې اجماع منل شوی احادیث د تمام محدثین منل شوی احادیث په بخاری او مسلم کې موجود احادیث په ګڼو طریقو سره موجود احادیث دا د رسول الله علیه السلام د قران خلاف شي قطعا کچاویلی خطا شوی دی شیخ رحیم شاه ربانی خپل عالم د توحید او د سنت چغه په منبر و رب د موحد کا او رب د سلفی کا رب د احادیثو کې یقین درجه ته ورسوا دا سه خبره مکوا صفا و څنګه چې د اول کې اشاره تنوي چې د احناف دا قاعده مردود ده او د حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم چوي دی ک عقل اخلي او کنه اخلي خو چې د غوا پیدا اوسکل نو بیا ورله یو ساق جوړي ورکا
لہذا زه دا خبره بار بار کوم چې احناف احادیث په عمل کې مرد کوي لکه حدیث د مسرات چې راغی و انشاءالله ته جوابونه کو دوی مرد طریقه بالخصوص خضر حیات اصول دادي کلیفونه هر څه درلیږم اور احناف هم ویلي دي چې حدیث به په قرآن باندې پیش کیږي او کتاب الله به په حدیثو حاکمي دا ستا دویمه قاعده ده چې د محمد رسول الله د احادیثو بیخکندي پکې ام شاشه کې حدیث المسرات پسې درې لکري مخکې راشه وی فاذا روي لكم عني حديث فاعرضوه على كتاب الله حدیث به په کتاب الله پیش کې او دیته حدیث ویل دي قسم دې که په ذخیره د احادیثو کې په صحیح سند کې تا ماته دا حدیث پیش کو کم چې شاشه پیش کړی دی چې حدیث به په کتاب الله پیش کې دا ستاسو د حدیثونو د والو دویمه قاعده ده زواما ما آتاکم الرسول فخذوه پیغمبر چې سم درکړو وای اخلا تا ته دا حق نه دی حاصل چې تری حدیث په قرآن پیش کې وګوري چې د قرآن موافق دی که مخالف ځکه دا حدیث او قرآن علم د خالق دی اور قرآن باندې پیش کولو نه پیش کولو قیاس او تجربه علم د مخلوق دی د خالق او د مخلوق د علم تعارض چې راشي علم د خالق به مقدمي په علم د مخلوق باندې اور یاد ساته د ذواليدین او د ابو موسی اشعری د روایت نه معلومیږي دا چې خبر واحد په هر صورت قطعی وي څنګه سیدنا عمر خبر واحد رد کو استاد قول مطابق خو وی منوم اک خبر واحد کرست لس کسر للکشل کسان خو خبر هغه ټیک و کما چې په خبر واحد ابو موسی اشعری راوړی و دا دلیل دی پدی چې خبر واحد باندې د ځوانیت ګمانونه مکوا قسم دی خبر واحد چې څومره چیړي دا به نور قطعی کیږي خدا د شک مرتبه ته رسی لکه څنګه چې سیدنا عمر تسلیم شو دارنګ رسول الله علیه السلام د ذواليدین خبر رد خو نکړه خو موقع د شک وزکه ګڼ خلک ناس تو یو سړي خبره وکړه خو بیا هم هغه څه وشو کوم چې یو ذواليدین وي پته لګي چې تحقیق وکي نو د رسول الله علیه السلام نه چې عادل یو راوی نقل کی که تواتر ته ورسی او که خبره واحدی خو خبره به هغه کم چې یو رښتونی صادق سړي کړي دویم دا چې دې کې خو رسول الله خبره واحد رد کړي نو په عمل کې رد کو نو ته وې چې خبره واحد په عمل کې قطعی دی نو دا خو بیا پتا باندې رد شو چې کم ز سپلې وبا سستا سپلې دا استا پسرټ جد الله دې معاف کړه ایسب د ځوان باره کې خو تاوي چې اتفاقیات مچړه ځوان په مختلفو معنی راځي په معنی د یقین راځي انی ظننت انی ملاق حسابیا یظنون انهم الى ربهم راجعون د څنګه د آیات کریمه لہذا مونږ وایو په قرآن او حدیث کې داسې ځوان نشته چې مونږ پابند یو هغه د یقین نه کتی نور عام یقینونو مرتبو کې او عام طور د شک په مرتبو کې د ځوان راشي قرآن او حدیث کې چې ست ځوان ویلی شي یا محدثین وته وي ابا د شک مرتبه نه یا د یقین مرتبه ځوان د قرآن ځوان د سنت ځوان د محدثینو دا به بالکل یقین وي او دا به شک بالکل نه وي او دا به قطعی وي هم به عقیده کې کار کوي هم به عمل کې کار کوي نوریات ساته تاسو اخبار احد د عقیدین مکمل را غرزولی دي لکه راواله وسعد الدین تفتزانی شور العقائد مسله ختم نبوت 334 ان الخبر الواحد على تقدير اشتماله على جميع الشرائط المذكورة في اصول الفقه لا يفيد الا الظن ولا عبرة بالظن في باب الاعتقاديات تاسو وای که حدیث ار سمره مضبوط شي على تقدير اشتماله على جميع الشرائط ټول شرایط کده رسول الله په حدیث کې راشي وی بیا په عقیده کې نه چلیږي او په عمل کې یقیني نه دي بس شک ته قریب خبرې دي دا ستاسو د الله د نبی حدیث سره معامله ده فلهذا یو عقیده باندې دي یو قطعی روایت نه پیش کړي دوباره شو جوابات را کرو مخ کې بزو ان شاء الله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد مفتی صاحب ستاسو سوالات دي داغي جوابونه کوم خداغي نه مخکې په حدیث المسرات باندې خبره کوم او مخکې ما تاسو ته خبر وکړو دوباره بیا کوم چې ستا دعوه داده چې هر حدیث د پیغمبر دا مطلقاً قطعی دی لہذا ستا په ذمه دغه دعوه ثابتول دي اوس دا خبرې چیرې تاسو احناب فلانی ځای کې حدیث رد کړی دی فلانی ځای کې حدیث رد کړی دی نو دا خروج عن البحث دی د دې وجه نه دا خبره به طول ونیسي بهتره دا ده چې خپلې دعوې ته تاسو راشئ حدیث د مسرات باندې خبره کوم عوام مسلمانان په دې باندې به پوهېږي چې کله یو خرڅونکی یو څاروی خرڅوي او د مخکې نه د څاروي په غولانس کې شوده جمع کړي د دې لپاره چې اخیستونکي له دوکه ورکړي اخیستونکی چې کله څاروی کور ته بوځي نو هغسې شوده نه کوي څنګه چې ورته د اخیستو په وخت کې ښکارېدل نو دل رسول الله صلی الله علیه وسلم اختیار ورکړی دی چې یا څاروی حصار کا او کبیر ته واپس کې نو څاروی واپس کا
خو چونکې تا ته شوده خوړلي دي نو یو سوه چې 3.5 سیره کجوري دي دا کجوري ورسره بیرته واپس کا. د دې حدیث په باره کې زمونږ د احنافو په بعضې کتابونو کې چې نور الانوار دی اصول الشاشي پای کې 2 وجې لیکلي دي. یو دا دی چې د دې راوي ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی او هغه غیر معروف بالاجتهاد دی او دویم دا حدیث د قیاس خلاف دی نو د دې وجې نه به دا حدیث ردي. نو مفتي صاحب ما تاسو ته ووي چې د دې حدیث د رد کولو دا 2 وجې چې اصول الشاشي والا یا نور الانوار والا ذکر کړي دي زمونږ محققین او احنافو دا وجوهات رد کړي دي چې د دې 2 وجوهاتو په بنا باندې دا حدیث رد کول ټیک نه دي او دا 2 وجې ټیک نه دي. نو مفتي صاحب وایي چې یاره زه ستا شکریه ادا کوم. زما شکریه نه دا زما نه مخکې زما مشرانو فتح القدیر وګوره ابن حمام صاحب دارنګې مولانا عبدالحی لکنوي مولانا شبیر احمد عثمانی شان ورشا کشمیری دی ټولو علماو دا وجوهات رد کړي دي. یو دا چې دا حدیث صرف د ابو هریره نقل له د عبدالله ابن مسعود نم نقل له او هغه خو معروف بالاجتهاد یو مجتهد صحابي دی. او ما تاسو د انور شاه کشمیری مولا عبارت پیش کو د فیض الباری او د عرف الشذی په حواله باندې چې هغه وایي وهذا الجواب باطن یعنی څوک چې دا خبره کوي چې دا حدیث رد دی ځکه چې ابو هریره غیر فقیه دی یا دا خبری واحد د قیاس مخالف دی نو دا جواب باطل دی. لا یلتفت الیه ولم یزل مطعنا للخصوم او زمونږ د مخالفینو او د خصم د پاره وجه الاعتراض هم دا جواب ګرځېدلی دی. پاتې شوه دا خبره چې په دې حدیث باندې عمل نه کول د احنافو دي. نو ما تا ته د قرآن کریم آیت وایو چې قرآن کریم کې الله جل شانه فرمایي فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدى علیکم. د دې آیت کریمه نه معلومیږي چې د طلب شده سیز د هلاک شوي سیز تاوان دا به بالمثلی چې کم سیز تا هلاک کو نو تاوان هم د هغې مثل ورکې او دلته د شودو په بدله کې کجوري ورکول نه خو دا کجوري د شودو بالمثل دی او نه قیمت دی. نو دا د قرآنی د دې قاعدې متعارض دی. بیا تا یو خبره وکړه چې یاره د حدیث مخې ته قاعده نه چلیږي او د دې آیت متعلق دی وی دا د قرآن کریم آیت دی محض د چا جوړه کړي یو قاعده نه ده. بیا ما تا ته ووی د عایشې رضی الله تعالی عنها روایت دی چې د بخاري او د مسلم نه علاوه ابو داود ترمذی نسائی ابن ماجه مسند احمد ابن حبان دی ټولو نقل کړی دی چې الخراج بالزمان یعنی فایده په نقصان پسې تړلی شوي ده. هغه مشتری چې څاروی اخیستلی دی هغه څاروي له خوراک ورکوي تاوان برداشت کوي نو چې شوده یې وخوړل نو دا حق د هغه دی کجوري ورکولو ته ضرورت نشته. او دا حدیث دی دا د چا د ځانه جوړه کړې خبره نه ده. حجت الله البالغه کې شاه ولی الله صاحب هم دا خبره ذکر کړې ده. درېمه خبره ما تا ته وکړه امام طحاوی دا ذکر کړی دی چې دا حدیث المسرات مقدم دی او هر شي د سود حرمت دی نو دا وروستو راغلی دی او د سود حرمت د قرآن نه معلومیږي. نو د سود د حرمت په نص قطعي سره د دې حدیث حکم دا منسوخ دی ځکه دا بیع الطعام بالطعام نصیحتا ده او دا جائز نه ده. دغه شان امام طحاوی رحم الله دا هم ذکر کړی دی چې دا حدیث چې دی نو دا د نهی عن بیع الکالی بالکالی مخالف دی ځکه روایت دی د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما هغه فرمایي نهى النبي صلی الله علیه وسلم عن بیع الکالی بالکالی. بیهقی مستدرک د حاکم امام حاکم وایي دا علی شرط الشیخین دی. بیع الکالی بالکالی مطلب هم دا دی چې دی کې مبیع هم قرض ده او قیمت پکې هم قرض دی. نو بل طرف ته د دې نه پیغمبر منع کړي ده نو د دې قرآن کریم د آیت کریمه په بنیاد د نورو احادیثو په بنیاد باندې بعضی علماو په دې حدیث باندې عمل نه دی کړی او په عمل کې حدیث رد کړی دی. او هر چې صاحب د نور الانوار یا اصول الشاشي چې هغې صرف په دې وجه رد کوي چې دا ابو هریره نقل کړی دی او هغه معروف بالفقه نه دی یا د قیاس خلاف دی نو ما وی چې دا انسانان دي دا د دوی غلطي کېدی شو زمونږ احنافو د دې رد کړی دی چې دا خبره ټیک نه ده.
نو په دې باندې تعالی د دغه احنافو شکریه ادا کول هم پکار دي خو د دې سره سره د احنافو د کتابونو مطالعه هم پکار ده. اوس راشه مفتی صاحب تا یو خبره کړې ده چې ټول احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کتابونو کې موجود دي نو دا قطعي دي او خبر واحد دا زه یو تشه اصطلاح ګڼم او بلا تاویل او بلا اجتهاد د دې منکر کافر ګڼم. نو چې ټول احادیث د پیغمبر قطعي شو نو په صحاح سته کې څومره احادیث دي اخبار احاد چې نه ته مجتهدي نه ستا دا نور علما مجتهدین دي او نه ستاسو غیر مقلدین مجتهدین دي او تاسو بلا تاویل او بلا اجتهاد د دغه احادیث نه انکار کوئ. یو درته ما پیش کړی چې نبی علیه السلام فرمایي د مسلم روایت دی اذا قرأ فانصتو کله چې امام قرأت کوي نو تاسو چوپ شئ او تاسو پسې قرأت کوئ د پیغمبر خبره نه منئ نو تاسو خو مجتهدین هم نه امامان هم نه اجتهاد نه کوي تعویل نه کوي د دې اخبار احد نه تاسو انکار کوئ نو تاسو کافر شوي که نه شوي؟ ستا په پتو باندې خو بالکل تاسو کافر شوي. بیا مفتی صاحب بله خبره ما تا ته روایات پیش کړي چې ته وې چې یاره خبرې متواتر او خبرې واحد دا یو شی دی ما تا ته وې نه د ډیرو په خبر کې او د یو په خبر کې فرقي او ما تا ته پای باندې د روایت د ذوالیدین دارنګې روایت د ابو موسی اشعري روایت د مغیره ابن شعبه او نور روایت پیش کړل تا د هغه ټولو روایاتو په باره کې څو خبرې کړي دي چیرې دا روایت پیغمبر یا صحابه کرامو چې رد کړل نو دا خو په عمل کې رد کړل نو ما ته وی چې دا په تا باندې رد شو. نو مفتی صاحب ته خو چې اخبار احاد قطعي نه چې اخبار احاد قطعي نو څنګه پیغمبر رد کړل صحابه کرامو رد کړل او چې رد یې کړل نو دا په تا باندې رد شو که په ما باندې رد شو؟ ته خو چې قطعي دي او رد کوونکی منکر کافر دی او هغه د صحابه کرامو رد کړي دي نو دا په تا باندې رد شو. اوس راشه مفتی صاحب خپل سوالاتو ته تا یو سوال کړی دی چیرې تا د مجتهد نه په خپله دعوه باندې یو دلیل پیش نه کړه چې خبرې واحد دا په عقیده کې دا ظني دی او په عقیده کې به نه چلیږي؟ الزامي جواب خدا دی چې تر ننه پورې تا په خپله دعوه باندې چې چغې به مو وهلې چې اهل حدیث کې دو اصول قرآن او سنت رسول یو آیت د قرآن یا یو حدیث د پیغمبر په دې طریقه پیش نه کو چې د سلفو په هم دې پیش کړی چې په سلفو کې صحابي تابعي یا تبع تابعي د قرآن د دې آیت یا د پیغمبر د دې حدیث په باره کې وایي چې د دې آیت یا حدیث نه دا ثابتېږي چې مطلق حدیث دا به قطعي او منکر به کافري. دویم جواب دا دی چې د خبر واحد قطعیت او ظنیت دا د اصول فقه او د اصول حدیث مسئله ده. نو په دې باندې به زه د اصولیینو د اصول حدیث د علماو حوالجات پیش کوم خو لږ انتظار وکړه اولې په دې به زموږ مناظره راغونډېږي. دویم سوال دی کړی دی چې محتب بالقرائن لبس وښایه. نو محتب بالقرائن لبس د اصول حدیث په کتابونو کې وګوره د اصولیینو په کتابونو کې وګوره او چې څومره حوالجات پکاري نو زه به پیش کړم. دا ټولو کتابونو ذکر کړی دی نخبة الفکر کې ابن حجر هم ذکر کړی دی. دریم سوال لیکلی دی چې یاره محتب بالقرائن کې قرائن دا د مجتهد نه وښایه. مفتی صاحب که د قرائنو ښودل زما د طرف نه د مجتهد نه نقل کول ضروري وي نو زما په تا باندې بیا سوال دار ته چې کم قرائن وي چې صحت وي عدالت وي تام الضبط دارنګې تلقي بالقبول موجود په صحیحین اجماع امت عدم نکیر السلب نو دا قرائن په قرآن او په سنت کې وښایه خو چې سلفو دا په هم کړي چې د دې آیت نه دا قرائن معلومیږي یا د دې حدیث نه دا قرائن معلومیږي چې ته یې په خپلو اصولو قرآن او سنت کې نشي ښودی نو په ما باندې څنګه اعتراض کې ها زه به خیم خو زه به دا د اصولیینو نه خیم ځکه چې دا مسله د اصول فقه ده او دا د اصول حدیث ده. هغه قرائن دا دي یو د قرآن او د سنت متواتر خلاف به نه اصول سرخسی کشف الاسرار اصول بزدوی دارنګې المنار په اصول الفقه. دویم عملی امت یا تعاملی صحابه خلاف به نه اصول سرخسی کشف الاسرار نور الانوار. دریم د قیاسی جلی خلاف به نه اصول بزدوی کشف